سلام زای پوای پر پاکستانی حکومت او نورو گاونډیو باید باور ونیسی او ذبیح الله مجاهد پر پاکستان سخت نیوکی کړي او ویلی دی چې پاکستان کې اسلام نشته بشپړ حال ویډیو کې وګوري سلامونه ګرانو لیدونکو سلام زای پوای دی افغان په حیث پر پاکستان هیڅ باور نشم کولای په پاکستان کې د طالبانو په خوانی سفیر عبدالسلام ضعیف وایي چې پر پاکستان باید هیڅ باور ونیسی نوموړی وایي دی خپله د یو افغان په صفت پر پاکستان یو ساعت هم باور نشي کولی هغه دغه راز په خپلو څرګندونو کې زیاته کړې چې افغانان باید په هر چا باور ونه کړي او په سیاست کې خو خوشباوري ساده توب دی بل لور ته بیا د طالبانو ویان ذبیح الله مجاهد له یوې نړیوالې رسنۍ سره په مرکه کې ویلي چې پاکستان کې اسلامي نظام شتون نه لري هغه زیاته کړې چې د پاکستان حکومت اوسنی چوکاټ اسلامي نه دی او هغوی ته اسلام هیڅ ارزښت نه لري نوموړي په خپله مرکه کې ویلي چې پاکستانیانو ته پیسې مهمې دي او نور هیڅ د اسلام په کیسه کې نه دي د یادونې وړ ده چې تېره ورځ د پاکستاني طالبانو تحریک یا ټي ټي پي هم د پاکستان له حکومت سره یو میاشتنی هغه اوربند چې د افغان طالبانو په منځګړیتوب رامنځته شوی و پای ته ورسوه ټي ټي پي دا هم ویلي و چې دوی پاکستان کې هم د افغانستان په څیر اسلامي حکومت غواړي او د دې لپاره به خپلو هلو ځلو ته دوام ورکوي دوی زیاته کړې وه چې پاکستانی حکومت به قرار کېناستو او دغه راز د آرام سا اخیستو ته پرې نږدي د پاکستانی طالبانو د تحریک له لورې تېره ورځ په ټویټر کې یو ویډیویي پیغام هم خپور شوی و چې پکې د دغه ډلې یو مشر نورولي محسود ادعا کوي چې ډله یې د افغان طالبانو یوه څانګه ده خو د افغانستان اسلامي امارت بیا عرب نیوز ته د نورولي محسود دغه ادعاوې رد کړې دي ذبیح الله مجاهد ویلي چې دوی د افغان طالبانو برخه نه دي او نه هم د افغانستان اسلامي امارت دغه ډول اهداف لري قدرمنو لیدونکو زیاته مننه چې ویډیو مو تر پایه وکتل زموږ مشال پریس چینل سبسکرایب او ویډیو درسره شیر کړي تر بیا او بلې ویډیو د الله پامان